سلام ستړي مشئ ستاسو پام راړوم د نن ورځې تازه لنډو مهمو خبرونو ته. پیل محمد اشرف غني کوو. ولسمشر غني وایي د هغه ډاکټرانو او روغتیا پالانو نومونه به پر یو یادګاري سلې ولیکل شي چې د کورونا وایرس له امله خپل ژوند بایللی. دغه راز ویلي دي د کورونا وبا په لومړیو ورځو کې خوراکي توکي نه پیدا کېدل، خو ولس ته د خدمت په برخه کې د حکومت د ژمنتیا له امله نن د کورونا ضد واکسین خاوندان یو. شاه محمود میاخیل د دفاع وزارت لومړی مرستیال شاه محمود میاخیل وایي په افغانستان کې 90 سلنه نظامي عملیات افغان ځواکونه ترسره کوي. نوموړی وایي چې تیر کال د هېواد په 7 ولایتونو او 132 ولسوالیو کې طالبانو ډله ییز بریدونه وکړل او غوښتل چې یادې ولسوالۍ سقوط کړي، خو ونه توانېدل. امریکا افغانستان کې د امریکا سفارت د ملکي تلفاتو په اړه د یوناما راپور وحشتناک بللی. د یوناما په راپور کې راغلی و چې تیر کال څه کم 9000 ملکي وګړو ته مرګ ژوبله اوښتې. ولسمشر غني د ازبکستان د بهرنیو چارو وزیر عبدالعزیز کاملوف سره کتلي. ارګ وایي په دغه کتنه کې کابلوف ولسمشر غني ته ازبکستان ته د سفر بلنه ورکړې. طالبان قطر کې د طالبانو ویان محمد نعیم وردګ ویلي چې افغانستان کې د ستونزو د حل یوازینۍ لار د دوحې د هوکړې عملي کول دي. د نوموړي په وینا د هوکړې نه عملي کول نه یوازې ستونزې نشي حل کولای بلکې لا یې زیاتوي. د امریکا دفاع وزارت ویلي چې د دوحې هوکړې د بیا کتنې لپاره له خپلو افغان همکارانو سره دوامداره اړیکه کې یو. منځ کې یو خبر دا دی چې د اطلاعات او کلتور وزارت سرپرست طاهر ظهیر ویلي د شل نه لمس کېدونکو فرهنګي میراثونو له ډلې 3 فرهنګي میراثونه چې پکې د بهزاد سبت میناتوري، ملي اتڼ او افغاني رباب شامل دي د بهرنیو چارو وزارت له لارې د نړۍ د نه لمس کېدونکي فرهنګي میراثونو کې د ثبت په موخه به یونسکو سازمان ته معرفي شي. دفاع وزارت امریکا د افغانستان ملي دفاع وزارت ته 640 جنگي وسایط وسپارل. ملي دفاع وزارت وایي چې په دغه وسایطو کې 603 حاموي ټانکونه، 340 رینجر موټر، 23 امبولانسونه او 170 موټر سایکلونه شامل دي. او وروستی خبر دا دی چې پرون ماسپښین ناوخته له ایران سره په سیپري نقطه کې د شیخ ابو نصر فراهي بندر کې اور لګېدنه رامنځته شوه. د فراه والي تاج محمد جاهد وایي اور د ایران په خاوره کې رامنځته شوی او دغه راز پر وخت مهار شوی هم دی، خو د اور له امله یو شمېر ټانکرونه سوځېدلي. په هر حال دا د نن ورځې تازه لنډ او مهم خبرونه. تر بیا چې ستاسو چوپړ ته راځم په یو بخښونکي خدای مو سپارم. د الله په امان.